رحمانه ته ولې مطالعه نه کوې؟ سبا د امتحان ورځ ده. که ته مطالعه ونه کړې تا به بریالی نه شې. زه نه غواړم مطالعه وکړم. زه غواړم یو فوټبالر شم لکه د کاکا رونالډو. که په درس کې بریالی نه شې ته به په فوټبال کې هم بریالی نه شې. بریالیه تاسو وایي توپ خو له درس سره هیڅ تړاو نه لري. اوس به یې درته ووایم که تاسو زده کړه نه کوئ ستاسو پلار به تاسو ته په کوڅه کې فوټبال کول او اجازه نه ورکوئ. په دې حالت کې څه پیښیږي؟ په دې حالت کې تاسو په دواړه درسونه او فوټبال له لاسه ورکړي. د علي سره د پښتو ژبه زده کړه یوتیوب چنل تا راغلاست. به چینل آموزش زبان پشتو با علی خوش آمدید. بیاین یک بار انیمیشنی را که تازه براتان جور کردم با هم بررسی کنیم. رحمانه ته ولې مطالعه نه کوې؟ رحمان تو چرا مطالعه نمی کنی؟ چرا درس نمی خوانی؟ ولی چرا؟ مطالعه نکوی، مطالعه نمی کنی، درس نمی خوانی. سبا د امتحان ورځ ده. فردا روز امتحان است. سبا فردا. د امتحان ورځ روز امتحان ده است. که ته مطالعه ونه کړې تا به بریالی نه شې. اگر درس نخوانی موفق نخواهی شد. که اگر تا به معنای تو مطالعه و نکردی، مطالعه نکنی تا به بریالی نشی. بریالی نشی موفق نخواهی شد. زه نغواړم مطالعه وکړم. من نمیخواهم درس بخوانم. من نغواړم نمیخواهم مطالعه وکړم درس بخوانم. زه غواړم یو فوتبالر شم. من میخواهم یک فوتبالیست شوم. من غواړم میخواهم یو فوتبالر یک فوتبالیست بشوم. لکه د کاکا رونالدو. مثل کاکا رونالدو. لکه به معنای مثل، مانند. که په درس کې بریالی نشې اگر در درس موفق نشوی. که اگر په درس کې بریالی نشی، در درس موفق نشوی، ته به په فوټبال کې هم بریالی نشې. تو با په فوتبال کې هم در فوتبال هم بریالی نشی، موفق نمیشوی. بریالیه تاسو وایي بریالی چی میگی؟ توپ خو له درس سره هیڅ تړاو نه لري. توپ خو ربطی به درس ندارد. له درس سره به درس هیڅ تړاو نلري، هیچ نسبتی ندارد. اوس به یې درته ووایم حالی برات میگم. اوس به معنای حالا. به درته به تو ووایم میگم که تاسو زده کړه نه کوئ اگر درس نخوانی. که تاسو اگر تو زده کړه نکوی، زده کړه درس خواندن نکوی، نکنی، درس نخوانی. ستاسو پلار به تاسو ته په کوڅه کې فوټبال کول او اجازه نه ورکوي. پدرت نمیگذاره که تو در کوچه فوتبال بازی کنی. ستاسو پلار پدر تو به تاسو ته په کوڅه کې فوتبال کول او به تو در کوچه فوتبال کردن اجازه نورکوي، اجازه نمیته. په دې حالت کې څه پیښیږي؟ در این حالت باز چه اتفاقی میفته؟ په دې حالت، در این حالت که باز چه پیښیږي پیش میآید، اتفاق میفته. په دې حالت کې تاسو په دواړه درسونه او فوټبال له لاسه ورکړي.
په دې حالت کې در این حالت تاسو تو به دواړه هر دوی درسونه او فوتبال درس و فوتبال را از لاسه دست ورکړی میدهی از دست میدهی. خب عزیزان این بود درس امروز ما. اگر این ویدیو را دوست داشتین و را لایک کنین و اگر از این سبک ویدیو خوشتان میآید در قسمت نظرات برام بنویسین تا بیشتر براتان جور کنم. که دا ویدیو مو خوښه شوه نو لایک کړئ او که تاسو د ویدیو دا سټایل خوښ کړي د نظرونو برخه کې ولیکئ زه به ستاسو لپاره نور هم جوړ کړم. تا درس آینده شما را به الله پاک میسپارم. در خدای پامان.